ايوه ځنګل ته خو د خیر را ورسېدو خالوخي موخي د ګاډي نه راوړو که نه څنګه چل وکړو لوخي موخي مې راوړي دي خو لږ صبر وکړه دمه به وکړو بیا به پخلی پخلی شروع کړو پخلی خو به وشي خو ځنګل ته پته نه لګي دا تماشه ته راسې وکړه څه چل وکړو تماشه ته به بوټ کې پرته وه ماشوم به څه ولګي به راوړي په بوټ کې پرته وه ورارو دا چابي والا مړه تا عجیبه کار کوې که نه او تماشه پرته ده خو په لاره خیال کوه چېرته بوړ موړ به ونه وایي تماشه ورسه در راوړه ایوبه ډېر ښکلی لوکیشن دی خو په دا ځنګل چا پرېښودو نو د سوري ځای هم دی او د سې سپاټۍ ځای دی ډېر مزدار ځای دی خوراګه دا دې دا خیره موبایل لاول چکه به کوو ټیم خاصم لا ډیر دې زه غلط کوته مې درو ورسې زه تاسو ورارو ټیم ډیر دې را دې تم څه درو نا اوه ایوبا ګیم راوړا ګیم راوړا چکه راوړا په مرګ چکو کو کون چکه کوم پنځ صبرګه کن څنګه پنځ صبرګه سٹارټ شینه وره ها اول نمبر به سمه سیده چار دې شبيه جاني ولا كده ها جاني ولا كده لك انت ما شبه انت بورد بالك كده ولي ولي دي بورد واو ايوه باتا ها يا الله خير يا زياده خي يا الله شكرا يا الله شكرا شكرا يا شما خوب لدو يا الله استا شكرا لك لك شكرا ايوبا اه سجل لك ودوري تيار لك كاميرا ودوري تيار بس دي چټاي دخ کوي خروي شي فرو چټاي خور دي يا الله استا لك شكرا يا الله استا لك لك شكرا ايوبا ده خطرناك سپنه موري دا الله دي خير كار ايوبا انجي خير خوده خير دا وراره خير دي شبيرا ته ډوډۍ نه مخې وړې ګبراوشې نه ايوبا څه خوب مې ولیدو په خوب کې موږ ناست یو چکه کوو او محمد نور ولګېدو فاطمه نور ته ولګېده په ډز باندې خو تاسو تماشې مماشې نه دي راوړي که نه تماشې مماشې موږ کله راوړي شکر دی یا الله ستا لک لک شکر دی د دې نه مې ډېر سخت نفرت دی خو شکر دی چې تماشې ټوپکې ونه وي راوړې الله خیر کو شبیره ډېر خیر او شکر دی لک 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 شکر دی آینده ځنګل ته ځای که نه د ځان سره چې هم وړه ټوپکې تماشې ډو سره وړی ایوبه چکر لزی اسید نک نش دی زی زالا فوټو پک ته ماچې موړ زالا در پس دغه مشو ماندی پته نه لګي مونږ ته تاسو اصله حد شي کیدو او واړی چوت کی په خپل ځان ولیا بل ولی نوخه خبره نه سید ایوبا زی چې پاسو زی چې بسم الله الله بخیر ګل مشي الله زی